اووه قسمه ډاکټران دي چې د دې خوا نه بلکل تاسو د علاج لپاره مه ځئ. هغه ډاکټر چې هغه تا ته کومه دوایي ولیکي یا کومه نسخه درته ولیکي او هغه په یو خاص میډیکل سټور یا په یو خاص فارمیسي کې میلاویږي او نور د چا سره نه میلاویږي، د دې مطلب دا دی چې دی کوم میډیسن لیکي دا په دغه خلکو باندې خرڅ دی. دی هم د هغه کمپنۍ میډیسن لیکي او دغه خاص خلکو سره میلاویږي، بل د چا سره نه میلاویږي. دویم تاسو د هغه ډاکټر خوا له مه ورځئ چې د هغه فیس د حد نه سوا دی. د معاشرې یو عام کس، یو غریب انسان د هغه فیس نشي ادا کولی. بیا دی ډاکټر نه دی، دی مسیحا نه دی، دی یو قصاب دی، د غریب خیال نه ساتي. د ده فیس او د ده خرچه دومره ده چې یو غریب سړی، یو کمزوری سړی، یو ضرورتمند سړی د هغه فیس نشي پوره کولی. نو دی بیا مسیحا نه دی، دی بیا ډاکټر نه دی، دی قصاب دی. فیس د ډاکټر دپاره دومره پکار دی چې په معاشره کې غریب او مالداره دواړه د هغه فیس ادا کولی شي. نو دی دا ډاکټر مسیحا دی، ډاکټر دی، دی مسیحا دی او دی خدمت کوي د خلکو. دریم تاسو دغه ډاکټر خوا له مه ورځئ چې هغه د حد نه سوا، د ضرورت نه سوا دوايانې تاسو ته لیکي، غیر ضروري میډیسن تاسو ته لیکي. دغه ډاکټر خوا له مه ورځئ. څلورم دغه ډاکټر خوا له تاسو مه ورځئ چې هغه تاسو ته غیر ضروري ټیسټونه، غیر ضروري اکسرې، غیر ضروري الټراساونډ درته وکړي. د دې مطلب دا دی چې دا د دغه اکسرې، دا د دغه الټراساونډ، دا د دغه ټیسټونو والا دغه لیبارټرۍ سره میلاو دی، د ده پکې خپل کمیشن پروت دی، غیر ضروري درته لیکي. پنځم تاسو دغه ډاکټر خوا له مه ورځئ چې هغه ستا خبرې ته غوږ کړي، ستا خبره په توجه سره، په خوشحاله زړه سره، په کولاو تندي ستا خبرې ته غوږ نه کړي، ستا خبره نه اوري. خپل یو اټیټیوډ یې جوړ کړی دی او په کرسۍ کې ناست دی، ته ورته خبره کوې هغه تا ته توجه نه درکوي. مطلب تکبر کوي، غرور کوي، تا ته توجه نه درکوي، ستا خبره په صحیح نه اوري، تا سره په ښایسته انداز، په ښایسته طریقه باندې خبره نه کوي، ستا خبرې ته په صحیح طریقه باندې غوږ نه ږدي. داسې ډاکټر له تاسو مه ورځئ. بلا شی ډاکټران دي، بې حسابه دي، بل له لارې. شپږم داسې ډاکټر له مه ورځئ چې د هغه سره خوا ته واشروم وي. چې مریض راشي، پیشنټ راشي، د هغه ضرورت یې او د ده سره خوا کې واشروم وي، داسې ډاکټر له تاسو مه ورځئ. او اووم هغه ډینټل والا ډاکټر، هغه ډینټسټ له تاسو مه ورځئ، هغه د غاښونو ډاکټر له تاسو مه ورځئ چې هغه له تاسو لاړ شي او بغیر د ټیسټ نه تاسو له د غاښو علاج کوي. ستا غاښ وباسي، تا له ټیسټ ونه کړي چې ستا ایچ بي ایس ایچ سی وي خو پازیټیو نه دی چاته، تا ته څه بیماریانې خو نشته، بس یو سامان دی بغیر د ټیسټه هر چا له لګیا دی او هر چا له په دغه سامان باندې کار کوي. داسې ډاکټر له قطعاً مه ورځئ. دا د ایچ آی وي خپروونکی ډاکټر دی.